السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دادے ریور سوات نن مگر اغلی ریور سوات تا او ډیر مزیدار او ډیر دغه دی ا مفتی صاحب صحیح دی صحیح ویلاک جوړو ما اوړې اے مګو کرسې ما ته وای دا څه کوم خانند مدرسې ته علاوه اوس راغلی یو ریورس سوات ته دا ډېر مزیدار زی دی ماشاءالله او دا د نجم الدین خان سابقه وفاقي وزیر بنگله ده او دا هغې مخې ته راغلی یو چمن کې ناست یو دا ډېر مزیدار لوکیشن دی د دې دغه هغه نور ملګري هم راغلي دي او دا موږ سره مدرسې طلبه راغلي دي او هغه اوس پخلی کېږي دا پخلی کېږي دا چمن دی یو دا دی دا ډېر مزدار دی سیلاب راغلی دا ځای لږ خراب کړی دی او نور ډېر مزیدار لوکیشن دی دی ریور سوات هغه منځ کې څه شنه شنه بوټي روان دي چکر وهي الله اکبر کبیره دادیزه که میان دی اخکاری نو با بیخی آقا دی توری دی دلته منګ نه را پریښو دو خو چې کوم دغه دی سابقه وفاقي وزیر نجم الدین خان دی هغه ته مو ټلیفون وکړو د هغه په اجازت سره موږ ته اجازت میلاو شو دلته رالو او ډېر زیات مزیدار ځای دی دا په کې دننه باغچه کړې ده زمون نور ملګري ویډیوګانې جوړوي ویلاګ جوړوي او دا د مدرسې زمون محتمین صاحب دی باران هم امکان دی دا ماشاءالله زمونږ د ده په ګاډي کې راغلي یو تر د ګاډي ډرایور نه والا تر دغه پورې ټول د مدرسې طلبا دي داسې ده که نه ټول د مدرسې طلبا دي داسې دغه مونږ نه کوو ملګرو زمونږ چې کوم دا یوټیوب چینل دی ابو عبیده ویلاګز دا د سره سبسکرایب کړئ
دا غشان مزید خيخي ویډیوګان به مونږ تاسو ته راوړو دا پاکستان چکم سلام علیکم زین دی وعلیکم السلام خیر ده مونږ پاکستان السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته خیمیر صاحب ته به برابر دی جی چکل راغری یو جی څنګه تاسو خیمیر راج بھائی ته به برابر الحمدلله تاسو سی ابراهیم صاحب راغله پخلی ده پارا ادا زمون طالبان دی سی ده پارا راغلی جی هاو تراولا راولا راولا ته خبره مې دا کوله چې زموږ دا چینل در سره سبسکرایب کړئ او دغه شان د ښې ویډیوګانې به تاسو ته مونږ راوړو او جبرانا دیکھو رشدہ رازم آپ زب اسی بخار جب اسی کا شاید سے درزن لبے ہیں خان حسن دادر مزیدار زیرے تس تمام وہ خود ہر سب اب انشاءاللہ مزید بدا خشان تکی ویڈیو گئن دا ملا ابو عبیدہ ویلاگز چینل باندې چې کوم دی هغه مونږ اپلوډ کوو دا خوشحال فخر زینه و تاسو ته مونږ ښیو خو تاسو دا زما دا عرض دی چې زما دا چینل د سره سبسکرایب کړئ او مزید ویډیوګان دپاره او انشاءالله دا خوشحال ښې ښې ویډیوګانې به تاسو ته مونږ راوړو نو دا ځای دی دا کته وښیسي دا ول ډېر زیات مزیدار ځای و خو بس سیلاب راغی د زینې واله هغې نه وروسته بیا لږ داسې بیکاره غوندې شو بس وعلیکم سلام بار بار سلام الا کا یې ویمره نیسې را میانو بوډای الله نو دوستانو ویلاګ څنګه وو تاسو وکړو والسلام